السلام علیکم زیم یعقوب خان ستاسو رور دا وخت موجود یما په تحصیل مټا نظر آباد کې لکه کتون کو زمنګ دان نه بلاک چي دي پدې کې بمنګ تاسو ته د نظر آباد تا خپل کې له خيو او منګ بس تاسو باندې د نظر آباد سیر کو نو امید ساتم چې تاسو به زمنګ دان نه بلاک ډیر زیات خوخ کئ نو زیمنګ سره جی